چې هر هغه کس چې چا باندې غسل فرض شو په کومه طریقې باندې غسل فرض شو او د داسي اود شو او د بیا سار مونز او نکړو سار مونز تر نه قضا شو په داسې حال کې د بیا او د سو به ان غسل په لازم دی د اود د مونز تر نه قضا شو لا پروايي وکړه. حضور مبارک د داسې کس ته پاره فرمایي چې دغه کور ته بیا د رحمت فرشتي ناراضي خو کچره یو کس داسې وی چې هغه په داسې حال کې اود شي چې هغه باندې غسل فرض وي خو لیکن سار مانزه تر اوچت شي غسل او کې سار مونزو کې نو داسې کور ته بیا رحمت فرشتي راضي. نو علما فرمایي چې هغه کور ته رحمت فرشتي ناراضي چې کم یو انسان په داسې حال کې اود شي او د سار منظم ترې نه قضا شي چې کم یو انسان باندې غسل فرض وي. دوستانو دا یو حدیث مبارک تاسو ته بیان کړو. دغه حدیث لاندې لږ وضاحت د دویم نمبر مسلې بیانومه. دوستانو ډېر په غور باندې واورئ. هغه دا نارینه هم دا حکم دی د زنانه دپاره هم دا حکم دی. حضور مبارک څلور طریقو باندې چې کله به خپلو بیبیانو ته صحبت نصیب کړو او حضور مبارک باندې به لامبل فرض شول نو یا ستې د حضور مبارک نه څلور طریقې راغلي. یو طریقه دوستانو دا راغلی چې حضور مبارک باندې به غسل کله فرض شو سمدستی به لامبل او دای عام معمول داو چې سمدستی به لامبل. دویمه طریقہ روایت طرف ته زمانہ سره مسالہ واضح کوما. دویمه طریقہ حضور داوا چې حضور مبارک باندې به شکل غسل فرض شو نو اغنه بعد به دوستانو حضور مبارک به صرف او دس اوکړو غسل به اونکو او دس به اوکړو او دا به کله نا کله به داسي وو. دریمه طریقہ د حضور مبارک دادا چې کله به حضور مبارک باندې غسل فرض شو صرف استنجا به فرمایله او خله او پوزو تبي وبوا چوله او لاسونه به وینځل. درې طریقې او یو ځل نیم داسې هم فرمایلی دي چې حضور مبارک دا یو طریقه هم نه دا کړي او آرام فرمایله دی. خو دا ډیر زیات په معمول کې یو ځل نیم داسې شوي دي. نور د حضور مبارک بنیادی طریقې چې دا درې دي. کله چې په نارینه او زنانه باندې غسل فرض شي یا بس هم دستی لامبي او که لام بلو مثال طور پر سحر را ویخیږي د مانځنه وړاندې لام بي خوستیک ده کني بیا د اودس وکي لکه څنګه مونست اودس دی بیا د حضور مبارک عائشوي فرمایي طریقه به دا حضور مبارک بچونه لام بل مکمل اودس په وکړو هغه نه بعد بوده کېدو. او درېمه طریقه چې کما دا وا کړه نا کلا هغه د حضور مبارک دا بوا چې حضور مبارک به استنجاو فرمایلا او دارنګه حضور مبارک به لاسونه وینځل خلی طبيب واچولې پوز طبيب واچولې اغه نه بعد بو د شول. نو زمونږ د پاره عمده طریقه د دوستانو چې د غسل نه بعد غسل واجب کېدو نه بعد به عمده غدري طریقې وي. اوس کچره په داسې حال کې چې چاونه لامبلو د شو کا او د سه وکاو او دا او دس نه علاوه یا مثال استنجا وغیرہ وکاو انسان او د شو او د او د تر دې پورې چې منظم قضا کړو نو حضور مبارک فرمایي چې داسې کور ته بیا د رحمت فرشته ناراضي. دا طریقه دوستانو دویمه مسله دا او دا طریقه تاسو زده کړئ.